دو ویدیو کیسه غرامه تاسته دی گیروف و جراول در روخیمه اول گیروف دی بار چارت ده چنگه دی بار چارت موی جراوله شو دو بخاطر بانده چه موی چارت چود که را شنگه اول باید خپل تیبل انتخاب کن سه شو تیبل یا دا جدوله مچه انتخاب که خورسته دوغنه پا انزرت پا مینو بانده با کلیک که پا انزرت بانده بچه کلیک که دقا دی چارت مختلف رقمونه دی دلتا دقا دستنو پا رقم چه بیلار دی دوتا کالم چارت یا بار چارت روی سیده مثلث په علامه باندې به کلیک کړو دلته به خپل یا خپل ګراف انتخاب کړو چې کوم رقم چارت موږ غواړو د خلکو لپاره صحیح شو مثلا دا کالم چارت دی چې په عمودي شکل ولاړ وي او هغه چې په پراته شکل وي یا د روب شکل وي ورته بار چارت وي صحیح شو نو موږ کولی شو د دې ټولو نه انتخاب کړو فکر وکړئ موږ بار چارت انتخابوو ډېر غټ دی دا به د دوه کونج نه ونیسو او وړ به یې کړو لږ به یې نور هم وړ کړو چې تاسو په اسانه شکل باندې ووینئ دلته تاسو لیدلی شئ په یوه خوا کې دغه ته لیبل وایي په انګریزي کې نو که چیرې تاسو دا لیبل ونیوینئ دا ټول دغو افراد نمونه دي او په دغو بارو کې بار اصلا یوه ټوټې یا استوانه ته وایي که چیرې تاسو دغه استوانه یې تصویر ووینئ دغه د دو نفر سن دی دوته تایتل یا د هر ګیراف یا هر هغه شکل چې سړی رسموي هغه باید یو ټایټل ولري ټایټل یې ودرلوده لیبل ولري نو که چېرې تاسو دته متوجه شئ دا د لیبل په نوم باندې یادیږي صحیح شو او دا هم ډیټا ده